اوام بم ان شاء الله جنور تاسو په جنازه کې ترمیری تاسو اوس نن دم ناروارې زګ زبا په تدې تچین مسلې او غلا دې وکړه نو اوا دا کام متا دای ته ما د دې ته په ټول روپو پانت دین چې کله په سنت کې چې وخت کوو په پوره دین چې نو ان شاء الله د جمعه اسلامي جنازه وتلې دا او سیاسي اختلاف په خپل ځای زمونږ یو باندې ولې زمونږ غم خادي دا شریک دا ټول سیاسي پټه کوم چې ما سره د غم کې شریک وي من درګال ته ناش تا دا نو ټول شکریا دا کوم د میډیا د اردو شکریا دا کوم د دې څومره قومي مشران راغلي سیاسي ورکران راغلي چې جې خدا پاتې دا خدا هو جنگو نو د باقي پاتې دې زیاته شکریا دا کوم چې هغه زمونږ سره په دې جنگ کې ودرېدل او جنگ ان شاء الله د جیب دا به حق او د سچ ان شاء الله